دي سپی اقبال مومن صاحب تداقیدت دغه پیرزونه ده الله دې غسر د خاور وبخي ډېر ښه لیکوالو ډېر لوی لیکوالو هر څومره هم که د هغه موږ غم وجاړو نو دا به ډېر زیات کم وي ته مړ شه د غمجنو میندو لال ولی شهید شي ته مړ شه د غمجنو میندو لال ولی شهید شي په دار دې قیامت راشي که نه ټال ولی شهید شي که جرم دې اذان نو ولې تا کې اسلام نشته که جرم دې اذان نو ولې تا کې اسلام نشته بلال شه که نه ته زما بلال ولی شهید شي اقبالا ستا پنجاب کې په شاهین جنت حرام دی اقبالا ستا پنجاب کې په شاهین جنت حرام دی ثواب منم خو باز دې د خوشحال ولی شهید شي یو دوه ډیوې دې ستاسو د کور هم په سیلۍ مړې شي هر زول کې دې زما د کور مشال ولی شهید شي او نن اقبال مومن د سترګې مه پټوه ممره باران کې د یو ستا د کور دیوال ولی شهید شي څوک شته چې دې روانې زلزلې ته آواز وکړي چکلې د پنجاب ورانې که چوپال ولی شهید شي زما خور به ترسو د رور په قبر سر راکاږي زما خور به ترسو د رور په قبر سر راکاږي قاتل نو په سپین جبینې خال ولی شهید شي منظره مرګلې نخه په نره آواز ورکړه نور تاسو جنت وګټئ اقبال ولی شهید شي شهید اقبال مومن صاحب د هغه روح ته او د هغه چې څومره هم ملګري دي یاران دوستان دي هغه بچی دي موږ ټول د هغې سره د دې غم کې په دې لوی او درون غم کې موږ سره شریک یو او یقینا چې د اقبال مومن صاحب مرګ زمونږ د ټولو دپاره بیا په خصوصي توګه د پښتو د شاعرۍ دپاره لوی زیان دی نو موږ ټول په دغه غم کې د اقبال مومن صاحب د کورنۍ سره یو الله د هغې له صبر ورکړي او باقي دې ورته الله خیر پېښ کړي اباد اوسه سخت را باندې ولې شوی حالاتو سړی سو کی سخت را باندې ولې شوی حالاتو سړی سو کی طفلانت په ټولو مشکلاتو سړی سو کی او تا ته لاسرسی چې پکې نه رسي نو شرم دی بیا په دومره ډیرو امکاناتو سړی سو کی او ځان جوړ کی که تا سره واده ته پیسې جمع کی یاره لیونی شوم خواهشاتو سړی سو کی وجاړي که منډې د سړک په غاړه ووهي وایې زړه تنګون کې مخلوقاتو سړی سو کی او زور دې د بیلتون له مانه وځي زه پوهېږمه زور دې د بیلتون له مانه وځي زه پوهېږمه کړم دې مبتلا په منکراتو سړی سو کی دریاز بهشت د دغه شعرونو نه رستو پرویز به سودوال وای چې ساچی پکې ستړی او ناخواد وباسم پله جنازه بله هیواد وباسم څوک دی دلته څوک دی اورې څوک دی درته غوږ چاته دې د ماتې خولې پر یاد وباسم او کټ مټ همدغسې لکه تا چې کړمه هیر زه به دې همدغسې له یاد وباسم او ذهن به مې وتوږما نوم به دې کړم ران تا به نور د خپل ذات له بنیاد وباسم ټولو ملګرو ته په پښتانه مینه باندې چې څومره هم دي که په هر ځای کې دي او پښتانه دي دغه شعرونه ورته ډالۍ دي او الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي ټول ملګري دي آباد بے وفا څنګه شو دلبر خدا سے نه ښکارېدو رو رو زیاتېږي دا پر هر خدا سے نه ښکارېدو او زه څه خبر وم چې ما به رسوي تر ګوره زه څه خبروم ستا نظر خو داسې نه ښکارېدو دې سړي څه په بې دردۍ مې زړه ټوټې ټوټې کو دې سړي څه په بې دردۍ مې زړه ټوټې ټوټې کو دا سړی خدای ګو ستمګر خو داسې نه ښکارېدو د جدایۍ تر حده رسي به زه څه خبروم تا سره شور تا سره شر خو داسې نه ښکارېدو اوس ور کتلی نشم اوس چې ورته ګورم جاړم زمونږ چینه چینار ګودر خو داسې نه ښکارېدو او زما زړه څنګه اخیر دومره زر دې وګټلو زما زړه څنګه اخیر دومره زر دې وګټلو غازی نادانا ستا هنر خو داسې نه ښکارېدو غازی نادانا ستا هنر خو داسې نه ښکارېدو او چې درد له ورکړی دې غمونو له دې زور ورکړی په څه خطا په ما ظلمونو له دې زور ورکړی د خپل ښایسته حسن له زوره نه خبرې جینۍ ته څه خبرې به لا زړونو له دې زور ورکړی که نصیبه وه د یو بل به شو هیڅ غم مه کوه
لیوانای حسی تاویزونو لدی زور ور کرده زما د ژوند د مجبورو نه یاره څه خبرې خو بس لګیا یې پیغورونو لدی زور ور کرده را روان جون لدی څه سوچ کرده غازی نادانا که نه یوازې بس شعرونو لدی زور ور کرده ټولو ملګرو ته زما دغه شعرونه تعلق.